بل ما چې د دې ونی د ژوندون ملمخ پرانمو ځانګړي کړی د افغانستان کې د صفویان قوم د والی شورا رئیس او همدارز د قندوز ولایت پخوانی والی ښاغلی محمد عمر صافی. جناب رئیس، تاسو ته د ژوندون میلمه په خپرونه کې ښه راغلاست وایو. مننه، تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. د ستاسو د محترم تلویزیون ټولو محترمو کارکوونکو ته او ستاسو محترم کامرامین صاحب ته او همدارنګه د افغانستان مظلوم ولس ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ډېره مننه کوم جناب رئیس صاحب، نړۍ مننه کوو له تاسو څخه چې زموږ بلنه مو منله او په خپرونه کې نن د رئیس صاحب سره یو د دوی پر ژوند باندې غږېږو، همداراز د دوی پر زده کړو باندې، د دوی پر تیرو چارو دندو باندې، د دوی پر لاسته راوړنو باندې او د دوی پر راتلونکو موخو باندې به بشپړ تاسو ته معلومات وړاندې کېږي د خپرونې په لړ کې. اوس هم راځو د خپرونې په پایلو په شروع کې غواړم چې ستاسو د پېژندګلوي په هکله درنو هیوادوالو ته معلومات وړاندې کړم. په کوم ځای کې زیږېدلی سئ؟ په کوم کال کې؟ د کور، کلي، د مشرانو او د کورنۍ په هکله یادونه وکړئ. ښه، زه خوب لکه څنګه چې دوستان ته معلوم ده، زه مانوم محمد عمر صافی ده، د صافی قوم پورې ارتباط لرم. موږ په اصل کې د کاپیسا د ولایت نه تقریبا غور نیکمو، بیا تللي دي هغه ته بلخ ته. په بلخ ولایت کې بیا موږ په یو ولسوالۍ ده چې چاربولک په نامه یادیږي، د چاربولک ولسوالۍ کې بیا موږ په سپینکۍ وطني یو کلی ده چې سپینکۍ اختیپه ورته وایي، د هغې کلي اوسېدونکي استو چې هلته صافیان یوه غټه کتله د صافیانو ده. او الحمدلله موږ په دې د 2001 کال نه وروسته چې د کرزي صاحب حکومت تر اوسه پورې موږ توانېدلي یو چې د بلخ نه یو صافی وکیل ولرو. یعنی صافی قوم هلته ډېر منظم دی د پښتنو سره. یعنی همالته تاسو زیږېدلی سئ؟ هو، موږ په هماغه کلي کې چې د سپینکۍ وطني یا د اختیپې سپینکۍ په نامه یادیږي، په هغې کلي کې زه دنیا ته راغلی یم. او زمونږ پلار په هغه وخت کې د جهاد وختونه وو، او تقریبا د داود خان په وخت کې زما هغه شوه دې دنیا ته راغله. او هغې نه وروسته چې کله موږ د اول دوم صنف ته لاړلو، بیا نو دا انقلاب شو. نو بیا دوم صنف کې زموږ مکتبونه وسوځېدله او موږ پاتې شولو. ما بیا هلته مدرسې او دیني زده کړې شروع کړلې د مسجد د ملانه. بیا دوه درې کاله وروسته بیا زمینه برابره شوه چې موږ یو نیم کور په منطقه کې پاتې شو او نیم کور هجرت وکړو پاکستان ته. او د هغې هجرت برکت و چې بیا ما پاکستان کې خپل تحصیلات شروع کړ، تر لسانسه پورې مې پاکستان کې وویلې. ما په سافټویر کمپیوټر اپلیکیشن کې ما هغه کړی دی، لیسانس کړی دی چې لکه دا د برق تنظیم او بیلونو جوړولو غټې انډسټریل مینجمنت څنګه کیږي. خو هغه وخت کې د کمپیوټر ساینس یو نوی ډسپلین و چې پوهنتونونو ته راغلی و، او موږ هم ډېر ورسره علاقه درلودله. بیا د هغې نه وروسته موږ په 1999 کال کې بیرته خپل وطن ته راغلو، او په مزار کې د ملګرو ملتونو د خوراک نړیوال سازمان سره مې کار شروع کړ. بله جناب رئیس صاحب، ستاسو پر دندو به بشپړ معلومات وړاندې کوو. ستاسو پر فعالیتونو باندې دغه د زده کړو لړۍ مو بیا هم نه غوښتل چې دوامداره کړئ. کله چې موږ دا لیسانس شروع ختم کړ، نو بیا موږ ته داسې زمینه دی هغه نه وه برابره د ماسترۍ. نو بیا موږ راغلو دلته، د دې ځای نه بیا چې کله کار شروع کړ، نو بیا په 2010 کال کې بیا زه بیرته ما خپل زده کړې په انګلستان کې د ماسترۍ لپاره شروع کړلې. نو د افغانستان جنګي شرایطو، وضعیتو، اقتصادو، دا ټول سره یو ځای داسې نه شو کېدلی چې موږ دا خپل زده کړې په یو محل یو وخت ته هم مهاله ترسره کړي، یعنې پرله پسې. ماسترۍ مو په کومه برخه کې وکړه؟ تقریبا ماسترۍ موږ یو نوی ډسپلین دی، دا چې کله چې 2001 کال کې د تجارت نړیوال مرکز په امریکا کې وویل شو،
بیا هغه نو وروسته د هغه اکریډیټ یونیورسيټانه یا معتبر پانتونونه په دې هڅه کې شول چې موږ څنګه د بزنس یا د تجارت د تداوم مدیریت وکړو. نو بیا په دې کې دوی یو نوی ډیسپلین چې په نامه د بزنس کنټینیوټی مینجمنت یا د تجارت د تداوم مدیریت دا د دې ترنوان لاندې بیا مختلف بخشونه یو بخش د سکیورټی اینډ ریسک مینجمنت یا مدیریت امنیت او خطر د خطر او د امنیت مدیریت څنګه کېدلی شي په مسایلو کې بیا دا بخشونه و په دې کې موږ خپل ماسری په دغه برخه کې ځکه واخیسته چې زه په 2001 کال نه په ملګرو ملتونو کې په امنیت برخه کې وم. اولته مې خورا زیات ټرینینګونه او درسونه په مختلفو ځایو کې اوږدمهاله او لنډمهاله د ملګرو ملتونو پروګرامونو کې لس کاله ما هلته کار وکړ. نو بیا ما فکر کړو دا به راته نږدې اسانه وي او همدارنګه هغه د تقریبا یو نږدې حالت م درلوده ځکه کوم څه چې ما لوستلي وو دا د ریسک مینجمنټ سره ډېر ورځني چارو سره ودې سه نور باس به هم د تاسو سره ولرو نور ساز د کرنو ساز د فعالیتونو په پاکله به هم وغږیږو. یو شمېر نظریات موږ ستاسو په هکله ترلاسه کړي. ستاسو په غیاب کې البته د څه وړاندې چې په خبرونو ته راشو موږ غوښتل چې ستاسو په غیاب کې یو شمېر نظریات ترلاسه کړو. زموږ د یو شمېر هیوادوالو ځوانانو که چیرې ستاسو خوښه وي چې دغه نظریات په ګډه سره وګورو وبګورو چې زموږ ولسونه او زموږ هیوادوال ستاسو په هکله څه نظر لري. دوستانه اوس هم ځو په ګډه سره د بسم الله الرحمن الرحیم. وی غاٹ مطلب غاٹ اصطلاح دا چې وی فرزند هنر بواش نه فرزند پدر فرزند هنر به کنه نام پدر. لکه سره کوم چې زه د جناب محترم عمر محمد عمر صافی سره د نږدې شناخت لرم. زما یو شمل ګری دی د پتل د خپل وظیفداري په جریان د هغه وخت چې دا مامور د دولت په صفت د والی د قندوز د دکړنې هم د سټایل وړوي. هغه وخت کې د هم د قندوز ځوانانو د خاطره په ټول ارسو کې د خپل شایسته خدمات وړاندې کړل. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. کلی تاسو او د جندل تلویزیون ټول کارمندان او اوریدون کاویدون وکن سړی چې شخصیتو باندې باس کوي محمد عمر صافی کندوز پخوانی والی یو ښه شخصیت یا ام د علم د نګاس ښه شخصیت یا ام په اجتماعي نګاس ښه شخصیت ام وطن دوست سړی دی. زه خپل د سره ک سړی و چې د سره اړیکې لرم د په اساس کې د لپاره د خبرې کوم دا نه د عمل کار د مشتثابیت کړل چې دی واقعن په افغانستان کې وړ شخصیت او په افغانستان کې هغه کارونه چې د غیر مسول واستوال په مقابل کې په کندوز کې وکړه او یا نور کلینیک چې د وکړي چې د مخ کې د کندوز سکوت طرحه د وکړي دا هغه شی چې ام مشتنه منولو په روزګان کې ام کندهار کې په هلمند کې په ټولو ولایتو کې مشتده منلو والی صاحب مونږه د ډېرو مصروفیتونو په خاطر چې دا ډېر کارونه مصروفیتونه لري نو مونږ دا دې ته راځي کې په دې دوه کال کې او دا درن بار مونږ د دې په غاړه کې خدو مونږ ټول ولست راځي او مونږ د لوی الله نه دې توفیق غواړو چې دې خدمت او دې ټول صافي قوم او به خصوصا د ټول افغانستان د ټول ولست خدمت وکړي او مونږ دې راځي. به هم خرغلست درانو دیدونکو د والی صاحب پاک له شمیر نظریات تاسو ته نشر تاسو پر شو والی صاحب نظریات څنګه وو څنګه ارزونه کوي د نظریاتو؟ زه د خپل افغان ولس او خپل ځوانانو او مشران نه هر څه چې په مجلې او اخبارونه بو هغه په ټول په دری په پښتو باندې وو. نو ما په دې فکر وکړ چې راځه دا په انګلیسي ژبه باندې باید موږ یو اخبار ولرو. نو د فرنټیر پوسټ سره په یو اسوسییشن یو نږدې همکاري د هغې د لیکوالانو سره ما په دې هڅه زرله چې موږ یو کس ته ضرورت لرو. هغې سره مو کار شروع کړ. بیا په 2001 کال کې دغه 11 سپتمبر پیښې نه یو ورځ مخکې زه د ملګرو ملتونو امنیت برخې ته لاړم سیاسي او امنیتي برخې ته. هغه وخت کې اونسما په نامه باندې یادېده. نو هغې ته لاړم هلته م کار شروع کړ. سبا ته دا واقع وشول او څو ورځې بعد جنجال شو جنګ شو نظام د طالبانو سقوط وکړ. بیا د کورس چارې پاتې شوې بالاخره بیا
د طالبانو د ملګرو ملتونو یو مکتوب راولی چې ته زمونږ نماینده یې په دې منطقه کې بیانیت لري، مګر هغه علقه چې د دې شاوخوا راتاو شوې وه او هغه کرکېړن سیاست چې د هغې علقې درلوده، متاسفانه ډاکټر صاحب خپل هغه لومه کې راتاو کړه او بالاخره د هغې هغه برینډ واش هغه مغز هم ورته ومینځه. د ورو کې چې افغانستان ته کوم تهدید متوجه شوی، همدغه قوم وتلی دی او دغه تهدید یې له منځه وړی. خو کله چې بیا له بده مرغه نظام جوړېږي، حکومت وي، بیا په هغې کې دا قوم بیچاره څنډې ته پرېښودل کېږي او دوی ته هیڅ نوه مرسته نه کېږي. نو د دغې حقیقتونو په درک سره چې کله د جنګ نه وروسته ځوانان راویښ شول، قومونه یعنی په دې موضوع هم ته فکر شو، یو دم یو احساس پیدا شو چې نه، موږ باید چپه خوله پاتې نه شو او دا احساس باید پس له دې راژوندی کړو او موږ باید په سیاسي مشارکت کې نوره برخه واخلو. نو همدغه و چې موږ دوه میاشتې مخکې د څلېرویشت ولایتونو نه ده برنامه جوړه شوله. موخه د دې څو سیزونه دي. یو شی دا دی چې درنو لیدونکو اوس هم ځو د والي صاحب یو شمېر انځورونه ګورو، البته د البوم برخه ده، د والي صاحب انځوریز البوم ګورو. بیا هم ستاسو ملتیا غواړو، زموږ سره اوسئ. دوستانو بیا هم ښه راغلاست. لکه څنګه چې یادونه شوې وه، همدا مهال موږ روان یو د یوې غونډې په لور، او د دې غونډې په هکله به په خپله والي صاحب یادونه وکړي چې دغه غونډه چې نن په لاره اچول شوې ده په کومه موخه باندې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې تاسو په جریان کې هستئ، زه د افغانستان د صافیانو د قوم د یووالي شورا مسؤلیت هم لرم. نن ټول هغه صافي مخور قومان په کارتناو کې راټول شوي دي چې د افغان او امریکایي ځواکونو هغه بمباری چې په بېګناه خلکو یې په تګاو ولسوالۍ کې ترسره کړې هغه وغندي او د حکومت نه وغواړي تر څو د دې پېښې عاملین پیدا کړي او د قانون پنجه ملک لوسته دی او تر پوهنتون لیوله پورې. واقعا افغانستان کې د څلوېښت کلن جګړه په ملت سازي او په ملت جوړونې باندې په ملتونو باندې ډېر تاثیرات کړي دي، بد اغېز یې کړی ده. او دوی یعنی تر اوسه پورې موږ ته ډېر کار پکار دی چې موږ وکولای شو یو سالم قوي او غښتلی ملت په حیث باندې د خپل ملک په آبادۍ او جوړونه کې د حکومت سره وګه په وګه مخکې لاړ شو. غټ تفاوت چې دا دی چې دلته هر څه حکومت کوي او خلک ټول لاس په زنه ناست دي، ځکه دا د جنگ تاثیر دی. او په نورو ملکونو کې دا دی چې خپله خلک د حکومت سره وګه ورکوي او ځینې داسې کارونه چې حکومت هیڅ هغې ته هغه نه ورکوي، یعنی توجه نه لري. لکه مثال په توګه کورمودان دوستانو د والي صاحب د سفرونو په هکله تاسو معلومات وړاندې شو، همداراز یوه پرتلنه وشوه د افغانانو، د افغانستان او همداراز نورو هیوادونو د وګړو د نورو هیوادونو سره. نو اوس هم ځو د غونډې په لور، بیا هم ستاسو ملتیا غواړو. له همدې ځایه د افغانستان په حکومت باندې را کوم چې الملک یا کامار کفر ولا یا کامار فکر وکړئ. نور پیښې د تګاو د پیښې نه ډېر تفاوت متفاوت دي. تګاو موږ داسې یو کورنۍ چې له بده مرغه ولاکه په دې دنیا په هیڅ ګوټ کې شوې، د هغې کورنۍ د ټولو هیلو سره د هغې هیڅ یو دواګوۍ د کور نه ده. ستا د حکومت تر سوری لاندې ظلم دې حد ته رسېدلی دی چې نور دې امتحان نه کوي. تر کومه پورې دوستانو وخت نه نیسم، فقط په زړه درد ډېر زیات دی. په اخر کې تاسو ټولو نه مننه کوم چې راغلي او تاسو زموږ د غږ مو واورېد او میډیا نه ډېره مننه کوم چې ټول راغلي دي. افغانستان د مظلوم ولس هر یو ډېره مننه کوم. دوستانو بیا هم ښه راغلاست.
د غونډې تصویرونو تاسو وړاندې شوم درس والي صاحب د والي صاحب وینا تاسو ته وړاندې شو په غونډه کې نو اوس هم د والي صاحب د ځینې ستاینلیکونو او د دې د ځینې ټرافیانو او د دې ځینې تقدیرنامو سرټیفیکټونو د المارۍ سره ولاړ یو په دې ځای کې تقریبا شاوخوا شل او هم پنځلس سرټیفیکټونه او ستاینلیکونه ځای پر ځای شوي دي. هم والي صاحب یادونه کوي چې په سلګونه ستاینلیکونه او سرټیفیکټونه او تقدیرنامې دوی لري، خو اوس موږ غواړو چې په دې څو محدودو ستاینلیکونو باندې وغږیږو چې والي صاحب یې ترلاسه کړی. د دې په هکله والي صاحب تاسو یادونه وکړئ چې په کومو ځایونو کې مو ترلاسه کړي او د چا لخوا تاسو ډالۍ شوې ده. ښه، دغه مډال چې تاسو ګورئ د دې دوه اړخه لري، دا د قومندانۍ عمومي ناټو د ناټو د عمومي قومندان له خوا نه د دې لپاره چې بعضو مسایلو کې موږ ورسره کار کړی دی او دا ستاینلیک راکړی. دا ستاینلیک چې تاسو ګورئ دا د معاون د قومندان عمومي ناټو چې درې ستوري جنرال دی دی له خوا نه ورکړل شوی دی. فقط څو ورځې مخکې دا کار وشو. ستاینلیکونه خورا زیات دي زما، خو ما څو محدود برخې دلته هغه کړي دي. او دغه ستاینلیک چې تاسو ګورئ دا زما د یو خاطرې په شکل کله چې ما دا خپل شرکت جوړ کړ، دا هغه ستاینلیک دی چې په هماغه ورځ باندې چې ما خپل جواز واخیسته په هماغه ورځ ما همدغه پروژه لاسته راوړې وه. نو ځکه ما دا د یو خاطرې په شکل دلته ځان سره ساتلی دی. دا ستاینلیک چې تاسو ګورئ د افغانستان کې چې څومره د سایزمیک پروژې یعنی د معدنو د تخنیکي سروې چې د سایزمیک له طریقه کېږي سایزمیکي سروې، هغه امنیتي مسؤلیت یعنی ما درلوده، یعنی مشاورتي مسایل ما ورکوله، پلان او ډیزاین او دا ټول شیان. نو دا د یو امریکایي کاناډایي کمپنۍ لخوا پان امریکا چې په افغانستان کې په سایزمیک کې تر ټولو یعنی زیات تجربه او زیات کار کړی دی د هغې خوا نه دی. او دغه بل یو سرټیفیکیټ دی چې دا هم یوه خاطره ده ما ساتلی، مګر په دوه ډیر چیلنجنګ کارونه دلته کړي دي څو ورځو کې. د مارشال فهیم دفاعي پانتون د وزارت دفاع مرکزی دفتر چې دا قصر چې ورته وایي دا چې جوړ شو، او همدارنګه د اوسنۍ وزارت داخل د مسایل د بلډینګ جوړول، نو دا بیا په هغه کې موږ ته راکړل شو. نو برنامه ډېرې دي، خو ستاسې د هغه فعالیت دی چې دا مونږ اوس ترلاسه کړی دی وزارت عدلیې نه، او صافي بنسټ هم د څو ورځو کې رارسېږي. ډېره مننه کوم دوستانو د دې ستاینلیکونو او سرټیفیکټونو څخه تاسو ته یو شمېر شلرن تصویرونه وړاندې کوو. پس له دې نه بیا دلته ځینې نور شیان دي چې په هغه باندې هم غږېږو، همداراز د والي صاحب پر کتابتون باندې هم غږېږو چې دوی معمولا د فرصت په وخت کې کوم ډول کتابونه مطالعه کوي. اوس هم د دې برخې تصویرونه ګورو. خوراغلاس درنو ولیدونکو د والي صاحب د ځینې ستاینلیکونو او تقدیرنامو تصویرونه تاسو وړاندې شو. اوس هم د خپرونې په دې برخه کې دلته رئیس جمهوران دا بیا اغوندي د غټو کنفرانسونو ته یا بعضې ځایونو ته چې ځي، نو دا بیا اغوندي چې خطر نه پچ وي. همدغسې موږ یو واسکټ لرو چې تاسو ګورئ عین واسکټ دی، خو بیا دا په عین حال کې دمبلې همداراز راډونه او دا نه پوهېږم د کوم کوم ماشینونه چې نومونه یې ماته نه راځي. معمولا والي صاحب تاسو په کومو حالاتو کې په کومو وختونو کې تمرینات کوئ، دلته راځئ ورزش کوئ؟ اصلا سپورت خو باید د سهار مانځه نه بعد وشي، خو د دې لپاره چې شرایط ورته مساعد نه دي نو زه اکثره وخت کې د ماښام مانځه نه وروسته
رازم او او زما معمولا سپورت په د دې نه شروع کیږي د ټریډ او د منډي ماشين یا ټریډ میل شورتوي بیا د دې نه ورسته ز بازه عضلاتی کارونه کومه چې دا ماشين دی او باسکل دی او دمبلونه دي بیا ورسته د اخیری رکی دا دی او د خېټې حرکت او د عضلاتو حرکت دی خسته باران هم وریږي خو مونږ دلته داسې یو ځای کې ناست چې په مونږ باندې باران البته نه وریږي او هوا نور هم ښکلې او ښایسته شو دا چې تاسو څه لیکلي جناب والي صاحب هغه به تاسو پخپله درنو هیوادوالو ته ووایئ ولولئ جالبه ده تاسو د هرې برنامې په آخر کې او امتحانه هم اخلئ چې نه پوهېږم تاسو به زما البته ما په دې لیکنه کې خپله هغه ارزونه د دې برنامې نه لیکلې ده ما لیکلی چې د ژوندون په برنامه کې یعنی د ژوندون په تلویزیون کې د ژوندون میلمه برنامه تر ټولو غوره برنامه زما په نظر ځکه غوره وه چې په دې برنامه کې ما ولیدل نن چې ټول تقریبا یوه ورځ پکې مونږ تېره کړله بالکل او په دې برنامه کې د ټول ظرافتونه تخنیکی اړخونه د مطبوعاتي ټول اصول د کیمرې د تخنیک د ساوند د بیکګراوند د سټیج دا ټول تاسو په نظر کې نیولې وو کور مودان تاسو او ما هم دا ولیکل چې ما ته هم ډیر څه یعنی یاد کړل دي دینا ځکه چې تاسو ډیر وړوکي ظرافتونه ته هم نظر وو چې هغه مو پکې ځکه یو سات برنامه په یو ورځ کې ثبتول یعنی دا خورا یعنی زیات حوصله غواړي ما چې اضافه تر د تقریبا په دغه کال کې به مې د سلو نه زیاتې برنامې درلودلې مګر هیڅ یوه ما ته په دومره په زړه پورې او دومره تخنیکي او هغه په فارسي کې مو شي کافي پکې نه وه شوې لکه تاسو نو زه دا د مطبوعاتو په ډګر کې فکر کوم چې تر ټولو ښه خبرنامه ده پر ټولو تلویزیونو په سطحه باندې ځکه تاسو په دې کې ډېر پروفیشنل مسلکي کور مودان نړۍ مننه کوم ستاسو د نیک نظر نه الله مو خوشحال لره کور مودان ستاسو د ښایسته نظر نه په وروستیو کې جناب والي صاحب غواړو چې ستاسو یو ځانګړی پیغام هیوادوالو ته وړاندې کړو همدا مهال چې زموږ خپرونه ګوري ساس پیغام ورته وړاندې کړو زما پیغام په لنډه کې د ټولو افغانانو ته دا دی چې خپل اتحاد اتفاق او ملي وحدت حفظ کړي د خپل بچان او ځوانان د دې نه را یعنی منع کړي چې د طالب یا د مخالف لورو ته لاړ نه شي تر څو هر ځوان چې کله صلاح اخلي د افغانستان د بربادۍ یو سبب پیدا کیږي امید مې دا دی چې افغانان ټول دغه اوسنۍ لوبې او اوسنۍ تاوتریخوالی درک کړي د دې ریښو ته ځان ورسوي او په خپله دغه هیواد جوړ کړي مونږ هیڅکله نشو کولی چې پردیو ته منتظر اوسیږو تر څو زموږ هیواد جوړ کړي راځئ ټول سره یو شو لاس په لاس او د دغه کرګړینو لوبو مخه ونیسو او خپل هیواد په خپل لاس جوړ کړو ډیره مننه کوم ستاسو د ښایسته پیغام نه جناب والي صاحب په دې لیمه چې خپلو موخو ته ورسیږي خپل هدف ته ورسیږي او ستاسو ته دعاګانې کوو چې نور هم د هیواد لپاره د هیوادوالو لپاره د لا خدمت جوګه وګرځي ډیره مننه کوم خوشاله اوسم ډیره مننه اللهم خوشاله لرم دوستانو درنو لیدونکو زمونږ خبرونه هم د پای ته رسیږي د تاسو څخه نړۍ مننه کوم چې راسره مل وکړ دې مهاله او درز د جناب والي صاحب څخه زل بیا مننه کوم د دې تر څنګ خپل ټول کاري ټیم څخه مننه کوم د یادونه وړ بولم چې تاسو هم کولای شئ چې زمونږ د ژوندون تلویزیون ټول خبرونه په یوټیوب کې هم وګورئ او ترلاسه کړئ او بالخصوص د ژوندون مل خبرونه کله هم چې تاسو غواړئ چې خپل خبرونه وګورئ او هم غواړئ چې کوم خبرونه زیاده ډاونلوډ کړئ نو تاسو کولای شئ چې په یوټیوب پاڼه کې هلته ژوندون مل په انګلیسي ژبه باندې ولیکئ او خپل خبرونه وګورئ همدارنګه نور خبرونه هم نو تر بیا چې تاسو په درنو چوپړ کې ځلېږم د هیواد